د نه چاودنو او د نورو ظلمونو د نه زغملو غمونو سره مخ دی. میندې ستړې شوې د خپلو ماشومانو د راستنېدو په انتظار دي. میندې هر وخت د خپلو عزیزانو په انتظار وي. پلار په ناامیدۍ لړزېږي، د جوابونو په لټه کې دی او د حق او انصاف غوښتنه کوي. د مور نوم رایله دی، د پلار نوم یې عبدالرحمن دی. زه وزیرستان کې یم، FCS سکول کې سبق یم. میش چې کله په دا ورځ سکول چټي وه، زه کیزه میش کیزه هغه د پرتلې وي کیل دپاره خو مو داسې شامې لکه مو چې که کیل ته شیدي چې میش ته اندازه رسي میش ته پته نه ده لګېدلې ستی میش چې کله هسپتال ته وړي زه په اوښکه راغلم معنشل خواخته سیمه چې دا څه شوي چې خپل لاسونه مې ولګل لاسونه مې داسې راغلي زموږ غونډه زندګي زموږ غونډه ژوند هر شي خراب شوه. مور ته چې مور سینه نشته زه په سکول کې چې جینکۍ سبق یایي هغه کلینه کوم مو ته افسوس دی چې زه دا څنګه وکړم زه دا کېل کوم ځای نشم کولی زه دا څنګه وکړم موږ زه کله زموږ چې کلینه بار مو ته پته ولګېدله ستې مور چې بیا دا په مور سینه نشته په نشه کوله مور سینه نه وي سینه ته افسوس ودرېده چې مور سینه نشته خپل په سکول کې دا کلینه هغه کوم ځای نشم کولی مو ته دا افسوس دی چې زه زه مو دا خپل تعلیم کړی وی زه یوه ډاکټره جوړه شوې وه چېرې مې خلکو سره مدد ونه کړی وی مو ته دا افسوس دی چې نور وسیله نشته خلکو سکول کې سبق یایي زه نه شم ویلی زه اوس په خپله لاره ځم مې خواري کوم چې داسې چې سبق مې وویلی مخته شم. زما نوم عطاالله وزیر دی د جمهوري افغانستان وارث سره تعلق لرم. دغه کومه جلکۍ چې وه دغه چې کوم لاسونه کړ شوي دا زما خور ده. اصل کې شوي داسې و چې 28 اګست 2020 باندې د جمعې ورځ وه نو دوی د سکول چوټیانې د کور باندې وي نو زه خپل بازار باندې مو وخت کې نو دوی هلته د کور نه بهر ته تللي د کیل دپاره نو هلته چې کوم د فریج زموږ کور سره نږدې چې پوسټ دی هلته ډېر زیات دوی لمونه ایښ کړي دي د خپل حفاظت لپاره فوفیل نو څو ځله اول هم مونږ دې ته چې کوم ترانه هغه دی کمانډر دی دا هم ته مونږ درخواست کړی اوس دغه شی زموږ نه لرې کړه د دې زموږ زیات ځناور هم د دې شکار شول نو دوی په هغې باندې څه عمل ونه کړو نو په هغه وروسته د جمعې په ورځ باندې دوی ته بیا تلمون هلته د کیل لپاره دوی د لمانځ اخیستی وو نو بیا دوی ته لمانځ پټاو شوی وو بیا زه بازار هسپتال ته ورغلم نو دوی دواړه لاسونه کړ شوي په دې وخت باندې نو دوی تعلیم کوي خو تعلیم دوی څه شي باندې وکړي دواړه لاسونه یې کړ شوي